پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ناس دے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ورته راغلی ورته یا رسول الله ان الله یقرئ علیک السلام اے دا الله رسول الله تعالی سلام وای الله تعالی سلام ورته راوست او د سلام سورست الله تعالی یو پیغام پلاس را کوي هغه پیغام دا دی چې انی اوحیت الی الدنیا الله تعالی ما دې دنیا ته وحی او امر وکړي او دنیا ته مې یو پیغام پیش کړي هغه پیغام دنیا ته پیشول دا ان تمرری وتکدری وتزیقی وتشددی علی احبائی چې کوم څوک په دنیا کې زما سره مینه او محبت لري زما محبوب خلق دي نو دنیا ته ما دا پیغام پیش کړي چې ته پر هغې باندې ډېره ترخه د هغې زندګي به ډېره ترخه په دنیا کې د هغې زندګي به ډېره ستړې وي وتکدري پر هغې به ته تاریک یې لکه یو سړی چې په تاریکه شپه کې زندګي تېروي پر هغې به روښانه ورځ داسې تاریکه وي د ډېرو مشکلاتو په وجه وتزیقي د هغې زندګي به ډېره تنګه وي په دنیا کې او تشددي د هغې زندګي به ډېره سخت وي پر چا باندې الی احبائی چې کوم څوک زما سره محبت لري نو الله تعالی ورته ویل دا پیغام راکړي چې ما دنیا ته دا وحی وکړي چې ته به پر زما پر دوستانو ډېره ترخه یې ته به زما پر دوستانو باندې ډېره تاریکه یې ته به زما پر دوستانو باندې ډېره سخت یې او ته به زما پر دوستانو باندې ډېره تنګ یې د څه دپاره که یحب لقائي چې هغې زما ملاقات ډېر محبوب بولي هغې زما د ملاقات ډېره تمه ولري د الله ملاقات د په مرګ باندې کېږي چې هغې به همیشه د خپل مرګ په فکر کې او د مرګ بعد الله تعالی ملاقات دی د الله تعالی نعمتونه دي د الله تعالی مهمانخانه او جنت دی هغې به دې ته ډېر خوشحاله وي نو دې دپاره دنیا ته مې دا وحی هم وکړي او دویمې دنیا ته دا وحی هم وکړي چې دنیا ان تسهلی وتوسعی وتحبی وتزینی علی اعدائی اے دنیا تا با ډېره اسانه او ډېره بفراخه او ډېره بشایسته او ډېره بخوږه زما پر دشمنانو باندې فراخه زندگی به هم د دوی خوږه زندگی به هم د دوی د نعمت ډکه زندگی به هم د دوی او د دنیا سره به د دوی ډېر محبت او دنیا به دوی ته ډېره خوبصورت او ښایسته د څه دپاره که یکرهو لقائي چې هغې زما د ملاقات څه بد وړي د مرګ څه بد وړي هغې زما ملاقات ته هېڅکله نه تیارېږي ځکه دنیا داسې شی ده چې الله تعالی د خپلو دوستانو دپاره ډېره تنګه جوړه کړې ده چې دوستان د خپل مرګ ته خوشحاله وي او د الله دوستان د خپل رب ملاقات ته خوشحاله وي او دنیا داسې شی ده چې کوم څوک د الله تعالی نافرمانه وي الله تعالی هغو ته ډېره اسانه کړي هغې باندې د دنیا ډېر کثرت وي هغې ته دنیا ډېره خوږه وي او هغې ته دنیا ډېره محبوبه وي نو ځکه د الله ملاقات په مرګ باندې د هغې د مرګ څخه ډېر نفرت کوي